قول بابا، قول بابا. راغل بچی اور اغمن گل بابا دیر نہ وقت ہے نہ ما سر دیر زیاد فکر وسڑیا فرض ٹھیک سے کار دے چلو وقت کی او کل نہ وقت ہے او مریض میں اسپتال تا وڑ مزہ تا نہ بچی داسی مریض سی اسپتال تا بوزی دے پیسو دیر تک عادت مکوا دغه وقت دے دیر مجبور وی گل بابا زما پالن تا سو کڑے سچ دے مریض سره خېګړه نشم کولی د پیسو تقاضا ته بالکل نه کوم او کله کله چې اسپیتال کې مریض ته د وینې ضرورت شي نو بیا وینه هم ورکوم بچی دې ته انسانیت وایي چې انسان د بل په کار راشي ځان دپاره خو ژوند هر څوک کوي ژوند هغه دی چې د بل په کار راشي ته صحیح وایې ګل بابا زارا زستا منزلی ما ولټاوا ولټاوا ما زتا نه پیژنا نه تمالی دلی زتا څنګه ولټو څنګه ولټو ټیک دې چې زستا د پاره یو ګمان یو تل وسایم حکومت لټول غواړي نو بهر مې ملټو ما د خپل زړه د نه ولټو کستا ما سره د زړه تړون نو بیا ته مال مخامخ ولې ناراض سره خپل پیژن غلو ول نه کی زبر ډیر زرد د سراب نه حقیقت شم او استاد ساګانو هغه خوشبو بش چې استاد خپل صورت نه بزما د نه السلام علیکم وعلیکم السلام بچی ٹماٹر دی روڑل او بابا خو بیا د سرور ایکټر رسیدلی دی بچی په مو غریبانانو باندې دی الله خپل رحم وکي انا واشه بچی ترکاری په خه کښه بزم بابا دا کارونو زګرا شو تا کور پته دراله بچی پته دراله خزینه بغیر کور کور نوی ترور سره دی خبره کوم خو مو کی تا ګورم اوس ته پاسا ترکاری په خه کولو کې خوروا پکې زیات او کچ ما خامې مو خورو انا شابز وی پاس پک دا بابا سه زر کی شپا نیت نیم چه نرات دلور سم انکار کئی و نرات اقرار کئی Thank you.
ولی نن خورا سره یو واده وایا تما نه سو واده وانه چرته په محبت کې داسې وخت راشي چې یو خوا رقیب او بل خوا زاد ته به څوک دا واده رانه ماخله زکا چې ښځه زادې د رواج په مجبورو کې تړلې دروغجنه به ده خو مونږ به تر کومې د اباسین دوه غاړې چې یو ځای به روان وي خو یو ځای کېږو به نه خو زه دومره غټه واده هغه چا سره څنګه وکړم چې زه یې نه پېژنم او نه یې مال نامه راځي ته ساز یو زه نه ته کالبوت یو زه ستار زمانه بغیر ستا هېڅ پېژندل زما اوستا مثال خو د شمع او پتنګ د شپې تماشه مو هم یوه ده او د مرګ شپه مو هم فیصل ډیر خفه کړی ما سما خبره نه مانی د څه خبر دې دی پچی تا ته خو پتا ده فرزانه زما د مړې خور نه خړه او مالک د بچو را لوي کړی دا زه ویم چې د فیصل او د فرزانه یې واده کو خو لږه خوشالي وینو خو فیصل را ته نه نو سبا کوي دا خو د خوشاله خبر دې بی زما فیصل په کوم ولې به نه مانی لا را لا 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 را لا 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 را لا لا را لا را لا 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 خیر را وارا مشا مور بی بی مو پر دانا لگا بازار تو تو خورا سر نز نروری نا سوزار شے زمان کا دیو خرا دی خولا کی ذر را خیر لا را لا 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 را لا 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 را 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 لا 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 را لا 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 بابا ول بابا زنه خلک ډیر هنر مند دي ډیر په طریقه خپل یو کې په مسکا کې کوي استای شهر ماته بچیا زما وخت کې ته مچاس ته غم نه دي دا حقیقت ته یې دي تا ته پته شته وکم دواچی پتا پوخ کو ہولی کری شی ماغا نرد کی دا خدا گل بابا او زما پا حق کی چه تو کم دعا کے پاغیز پوہے گم ہم ام محسوسوں میں ہم
ته دي څنګه پويږي بچي او څنګه محسوسه ول بابا تازه په خپل خبره شاید چې هغه څه پوه نه کړو خو زه داسې محسوسوم چې ستا د وجود عکس هر ځای کې ما سره وي او زه مطلب زما د خپل مرضي وینه کیدی شي بچي دا ستا د ډېرې مینې وجه وي ول بابا زما مینه په خپل ځای خو ستا ذات هم د څه کمال نه خالي نه وي ښه ده زه مزدورۍ ته ورځم ولی دا صورت دا سترگی ما تلی دل کتل اخکاری دا دبلی دو زما دا زلو دا سی بے کابو او نا قرار ولی شو اے تا پتا سوچو مور سے ولی آف کڑے دے پر زانے اسی سوچ میں کہوں دا مزدوری څوک د مستل نه کوي غریب پیسې مو نه
نو پدی کی زمون سے قصور دے تا خدا خپل غلطی دا بلکہ غلطی نا سخاوت دے فرزانی بیاش پر آ رہا زمانہ دیش پی نے سمے رکھ سارا تا خپل خوبول ولی تم رو خپل سر سوار کری تا بدی نفسیاتی مریض ہے فرزانی زما خپل خوبول تا خوب گمان نراز سخو دی چی زمان پا مازے کی ورک دی سو خوشتا چی زمان و سرد درد رشتہ دا سارا خدا سے بسو کی او بیا پدی دور کی پدی خبر سو کی یقین ساتی پرزانے دے بجلے بتاروں کی بجلی دا مونگ تتار خکاری خو بجلی پر کنہ خکاری حغا مونگ حل محسوسو چی کرنٹ را دا روبی بی روبی بی پیسلا پیسلا سی چل دی پور کی سوک نیشتا بازار کا سودا پسکتا ولی پرزانیم رضا سا بوتلی دا آو مور و توی چی دخپل واده سودا زان تا پخپل ہو زحدا موتا با خپل کی لگی خبری ہوگی دس خبری یا تس با کواسکی و ده ترو ری لور غصه کیگه ولی ولی تا ده پته نیشتا ده سه پته بابا منن سبا که ده ترو بی بی سره زمان استاد رشته حبره که تو خب حبه نی که نا زمان پا نم مانی زان تا اللہ هو موای پا دی بابا شکری مغوال بول بابا مخکی بسی وایا بس لکه بچی چھوڑیا سچی دو لکل دار آتا ہوا ہے خگول بابا چاڑا گاڑ دادا حاقی گاڑ نومو چکل بزاو زمات ور پریمبس بلتو دو او پلارا کی برات لو تدے گاڑ پا حوالا دا مشاورا وا چی پیریان دی مونچے بکل پا دے گاڑ تیری دو اس ترگی با مپٹے کڑے او آیا تا کرسی با مپزان دا انشاءاللہ چه ده افثانه خورشی تو ده مجموعه بابا زستا پر نمبانه چاپ کن بول بابا خو افثانه تا خلق ده درو اسه وی بچوریا ده افثانه نده ده یو حقیقت ده چه کلم لستون کی گوری ده سی با تخکاری لکه چه دار ساغو پا خپل استر بودی پرزانی د دیش پی ارمان د هر پیغلی
او د هر زلمی په زړه کې وي. او نن الله تعالی زمونږ هغه ارمان پوره کړو. خو ته به نن ما سره یو وعده کړې. د څه وعده؟ ته په دې کور کې وړه لویا شوې او همیشه دې زما د مور عزت کړی. اوس د واده نه پس به زما د مور عزت یو په دوه کې. سما ترو هو سما د مور پزې ده. او بیا خاوند خاوند خو د ښځې د سر تاجي. الله دې وکړي چې زمونږ د مینې دا دنیا ټول عمر له داسې آباد وي. بچوڑیا تجھے سوک لٹے داغا ساعت پتا ناما در تا معلومه دا؟ نه بابا جی، اغا نما سم لیدلی دی او نه ما تا ناما رازی. بابا جی، اغا ما تا سر پستر گولی نخ کاری. بچوڑی، ستاو داغا تر منزا صرف دا نظر خڑوالی دی. ستا دا زرب اینا معمولی ریگ دی. او کله چې د دار یک ستا د اوښکو اوبه وینځي نو په خپله به درته هغه ښکاره شي. زارا زارا څه وشو زارا؟ زما په خیال چېره خوب دې ولیدو. خوب نہ رات چلتا سہارا کی مستر جو بچے عبادت کے مشقت انسان مرام طرح سے علاقت سبب چھوڑی گی لکہ رحمان بابا چی وی بدے درن وجود و تیر پسرات نشے سو دے تن پہ عبادت نکی ڈانگر. آو گل بابا دا خدا چی انسان لگا خوری نتل خوری وجود بار نجوڑی بچی لک خوراک نفس کمزور ساتھی اور چھ نفس کمزوری میں انسان عبادت پر سکون باندھے گئی چاچی نے نفس کو مرے باندھے پی گرا میں کامیابی ہوں آگے بن تیرا بولو بھائی ہوتا پوسٹر نہ ہوکم مایا بچے مایا ڈیر مدیر ڈیر تنہائی کی ہم ماسر سر حقیقت سر سے تعلق
نو چې کله دا منو چې وجود ستا نو دا هغې سوري به هم وي هم وجود محسسولی شو خو د وجود سوري نه شو محسسولی خو د دې نه انکار هم نه شو کولی چې دغه سوري دروغ دی. بی بی یا تاسو سوچو نور درشتی خبرات که انا درست خالی درستو نبمیدی اللہ ما کرو را ما انکار خونه دیگردی واسه ماوی چی لگه سلا با پیوکو بیا برا دو بی فخم دا خور بی بی خور بی بی سما فخی لبا بکی بوری مونتا تا خوبتا دا سما خور بی زیاد دا او زما دا روان کور صرف زما خور سره زه به درته وستاسو سبا به ستاسو هسې مورې زهرا به دې رشتې ته غاړه کي چې د زهرا رضا ته ګورم نو بیا زه اولاد ته وپسه لګو زما تکه یو د مور راوړی زما پرواړه پسته او هو دې یاسر زما په خپلم فخته خو د زهرا رضا هم ګوري کا دا خو خنا خو هي لکانو چې نکي کوي چې باید شي او په خپل کې لري نظر ولو زستا منزل ما ولټوا ولټوا ما ټیک دې چې زسې زده پاره یو مان یو تل وسایم حکومت لټول غواړي نو بهر مې عمل ما دا حال زړه ده نه وای زبر ډیر درد دې سراب نه فش فش او استاد ساګانو غاو غو بش بش استاد خپل خپل نه بزنه اے زار زار تسکی په دې لاسونو کې د سرسوي د سترګو په لار چې سوف راځي دا غوینه دا تاسو مکاوه چې څنګه را او دارا سره زما د ژوند افسانه ده وګ اندر تا افسانه گل بابا نن ما ته ډیر قلبی سکون دی یو روحانی خوشحالی را ته محسوسی دی بچوڑیا خام خواب دی داسی نیکی کری چه بی غرزا او بی لاله چه بی آو گل بابا پو ویلوی چرده دا احساس بینن زکا نیکی چه پتا پایتی شی نو نیکی دا بچوڑیا کله چې انسان د خپل آغ کار نه متاثر شي کم چې هغه د بل انسان نه پیدا د پاره کوي نو پوه شه چې هغه د خپل کار سره مخلص دی آو گل بابا خدا هر څه ستاسو په شان یو روحاني استاد هم غواړي بچي آخري زمانه ده د پتنې دور دی او په فتنه کې چې رچا تومره روحاني حس بیدار وي تومره به د ګناهونو نه بچ کېږي ځکه خو پوهانو ویلي دي
چې تاسو مال یو خوش استاد راکې او د یو خنسل تیاری زمانه غواړي بشک ګل بابا بشک ارزانی جنہیں چھتے رشتے نے انکار کہی میں سوج ہوئی زارا دے انکار پشام سوج اشتا نا ما زارا سرا ڈیر وقتی ما تا خدا سے سوج انخ کاری الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال النبي صلى الله عليه وسلم النکاح من سنتی تاسو وکسان لارشی یا بچی نه دس خطر وي پرزان دس سوچو دا پسته کیږي پورا سار ستا محبت یو عکس دی ستا مرگرتیا ام کم پسی او کم سارا پلی نامی تا مخامو دستا باہر خلق ناشتے ہس گوبل مجو او کا تسا مور تسا او بکی دسا لا سما کا سارا جس تار اور استا پ جذبات بند او ہے خبر او زمند دی عزت کته انکار کینو د کړي داخله مو پورې خنداګانې کوي زما د خاطر د سخت وکړه وره د سخت وکړه Ah
سجن ډیر ملال ښکار پته نه لګي ګل بابا سحر داسې مې د زړه ده توتي د ګوګل په دې پنجره کې خفه شه بچی داسې څه محسوسې ګل بابا زه داسې محسوسوم چې مانه څه ډېر قیمتي څیز روک دی خو نه د هغې څیز نه مه راځي او نه راته دا پته ده چې چېرته رانو بچوڑیا او د خپل رکسي په پتی وخه لا اوسي خو بابا جی ما ته واغ څنګه ملاوي سوریا ستا مزل ګران دی بے منزل لري دې سر بستان دا تن ماتش بابا جی چتر زارا دا حالت زما په وجه خونه دی چرته هغه په دې رشته خپه خونه ده چرته د زارا بل څو خو خونه دی کو دا سی وی ما خو بیا ډیر بد کړی دی سارا بچے بابا زارا سنگھ دا تو خبر غلی وی کنا ہاں بچے اوس خدا اوسم چرتا ڈاکٹر تا بوتلا چاورتا یو دم گرے ام خول یہ دیشی چے یو سور از پسی دری لہم بوتلا سخویم بچے چه زارا زر تر سره در کورکو که دیشی چه واده سره خپل جون تا واپس راش محارا تاسو سوه
میرے زارا روح سے حد تھی او دا غیدا بیا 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 شکیدل تا معمولی بیمارے علامت نہ دے دا تسو کې سدي نوم دي نه دي شکل لا تخکاری نه دي زیرا ته معلوم دي جړوي مستا یا دنا زوروي مستا یا دنا تا کې دومره احساس نشته زما صبر لا ماشوم دي په قسم دي غلطيږي په مم دي غلطيږي زګر هاغه سي معصوم دي دا تسو کې سدي نوم دي بچوڑی یا نا منزل تا رسیدو دا پارا یو سو پونے پاکی دی تاو سلب بیلو دا نو مزل با دی بیا دسترشی زارا خدایا پاکا پا زارا باندې سوچو یا اللہ زارا زارا لے صحت ورکی تا روغ جوڑے کی یا اللہ روغ جوڑے کی خدا دمگری پتا خود در سرشتا کنا آم موری دمگری پتا را سرشتا زم چې ټیکسی راوړ ترور بیبی زه ورځم نه دې درته تیارې کو چر دما سرا رشتہ خفا ہو نہیں چتا تپ تو ہم نہ چیز بیا بیا انکار کو تو د
دومره نه پوي زارا ماما کې څه چلې تستا د ماما زم ما مونږ د وانه یو بل سره وړل وی شو دا زوږی نه دا چې ژوند دې هم زتا سره دی داسو استاد ما ته په دې لنډه علاقه کې چرته مصری نخ کار دا بس کو سوریا بابا جی السلام علیکم وعلیکم السلام بچوریا ولی گاڑی در تا خراب شوی دیسا آو جی آو گاڑی را تا خراب شوی داخو آغا بابا دی کم چیز پا خوبونو کی وینم خدا سنگ کی دیشی یا اللہ دا ما سر سکی گی زماغو پا خوب و پا ویخ کی پر ختم شویده چی؟ مصری خود دی زینا دیر لریده زبا داسی کارو کم تاسو سر زنانه را دا بز خپل کور تا گوزم آغا زما کور دی آو بابا جی دامی خور دا بیمار دا زخویم مونگا پا دی گاڑی باندی کوشش کو پو ستارت شونه وخم میده چولیا رازا زارا دی بابا جی سره لال شاه د کور تا دا گاڑی ټیک شنو زبتا پس درشم نه پیسلا زدا زم نه ز ز یریګم اے بچویا مې یریګا مې یریګا ته زما بچی رازا دا زارا لال شاه بابا سره لال رازا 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 بچویا راته بچویا یاری گما کینا زورزم چی ده چو بندو بستر لوکو تا کینا کینا بچی کینا زکه چې دا زما کور دی او دومره یریګه ما پل منزل دی دا څنګه منزل دی چې ټول د ویشک ته بیابان کې دی دا څنګه منزل دی چې اب سفر مخیانو یو ګمان دی چٹول لارے
دي بمبرا. ولي ونه سمره چستا مزل گران دي دمره منزل هم خوله دي زکا چه ارزان بی لطه نی او گران بی قیمت نی تک زمان منزل وی راتا دمره گران لاری بولی تلی چی زمان دی پا مندو پی تناکی کری زمان پا دمره پردو کی بولی پتوی بولی دا زکا چې زمونږ دوانو په خپل ځان اختیار نشته مونږ خو د چا د مینې قرض ادا کوو د مینې قرض خدا دې څوک چې زموږ ستا وجودونه دي دا هغه په اختیار کې دي دا اجازت لا ماته نشته دلته یو بابا جی راځه هغه بابا جی چل غړي بابا جی بابا جی ته چر کوم بابا جی خبره کې هغه هغه بابا جی چرته دي چرته دی هغه وجود نه هغه روح ته او دا هغه وفات ډیر مده مخکې شي نه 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 زارا سوشو زارا زارا تا جوڑی بیا خوب بولی دو زارا استا دی خوبونو خمونگلی ونی کو برزنی زم املا شما زما پا خوب گی او پا بیا کتنیس قدم دی زم لیوانا شما لیوانا شما زارا زارا اسم نشتا اسم نشتا تا دل شیدو بولو اثر دی تو ما خوشی پرزانی پرزانی دا تیل کنا او دا زیم کنا من بوان یو خیو کنا آو آو دا زیم او دا تیل یا اللہ کدا خوب دے تی مال تعبیر راکی او کبھی خدا تمہا دے کی دا زیادہ کی خدا ما زیادہ کی